خب دیگه روز خودم سوال نداری مشکل نه خیر استاد. خب ببینی بعضی چیزا می قسم چیزاست که او را ضرور باید یاد بگیری. خب این پیل اسکیول قسم مطلب میتم که دومی ما بسیار چیزا داریم، مثال کرسر داریم، مثال لوپینگ داریم و ضرور نیست که یک نفر کلگی یاد بگیره. صحیح شد؟ کرسر دی ریکارد شیٹ لپاره استفاده کیږي. ښه کرسر د چی لپاره استفاده کیږي؟ ریکارد شیټ د ډیټابیس چې کله موږ ډیټا راوځو ریکارد شیټ د زیاتو ریکارډونو لپاره کنه بای ډیفالت ته کولای شي چې یو ریکارډ ډیټابیس موجود کړي. کرسر به شور جواب میگویی علی گپ اصلی دمین جاست وقتی که شما لوپ یاد گرفتی سید و کرسر یاد نگرفتی مطلب این است که کار کرسر میتوانید توسط لوپ بکنید. در یک چیز باید که چی باشه داشته باشه. خب اینطور نیست یک چیز یاد بگیرید. خب باز ما ببینیم یک بلاک پیل اسکیول برای جور میکنیم میبینیم که چی است. declare number begin. خب بعد از begin you please چی شود؟ چی هدف هم دوستان؟ begin بعد از چی بکنم؟ توجه مثلا جناب وریبل نمونه the variable the data assigned. A double dot equal to 100 dbms underscore output dot put underscore line cous a. صحیح شد؟ باز ما میام A double dot equal to the A باز چند داختیم 2000 dbms underscore output dot put underscore line cous a end. یعنی دو بار برای چیش میکنه. خب 1000 ولیوی اولین چند بود؟ 1000 بود. یعنی شما میتوانید که را پس تغییر کنید به 2000 میتوانید به 3000 میکشم بخاطر که کانستنت نیست. خب وقتی که یک وریبل کانستنت باشه the value of this variable is not changeable. دا هیڅ کله چینج کېدلی نشي کله چې تاسو کانسټنټ ویریبل انتخاب کړئ د دې ویلیو چینج کېدلی نشي. صحیح شوه؟ څنګه به جوړوي کانسټنټ ویریبل؟ وقتی که شما دیتا چی جوړش میکنی همین قسم در جریان جور کردن یک ویریبل شما میتونید را چی کنی مشخص کنی که چی است کانستنت است. مثال declare a constant data type بودی number begin class همین جا میتونید دبل equal to بودی. خب begin a double dot equal to 1000 خب dbms underscore output dot put underscore line cous. خب در کدوم دی غلطی گرفتیم؟ کانستنت. نمبر کانستنت سپیلینگ رو غلط نیست بود میگن کانستنت خب declare a constant for example data type number double dot equal to 100 خب begin dbms underscore output dot put underscore line the a که هر چیز باشه برای ما نشان میده end. اینجا ما the constant variable چند ویلو دادیم؟ 1000. یک شرط داره وقتی که شما یک وریبل جور میکنی خب در جریان جور کردن هم شما میتونید برای از این ویلیو اساین کنید. مثل می یک وریبل دمی وریبل چی ثبت میکنیم 1000 و شما میتونید که پسان بعد از بگیر هم چی قسم که پیشتر برای کار کردیم. صحیح شد؟ مگر در وریبل کانستنت دمو وقت باید که ویلیو برای چی شود اساین شود. ولی اگر شما بخواهید که را تغییر بدی باز ببینید چطور تغییر پذیر نیست. باز ما میگیم که a double dot equal to 2000 dbms underscore line cous a. ولی این بلاک غلط است. cannot be used as an assignment target. یعنی مطلب
چی بود کوتا بر بگویم که کانستنت وریبل ولیو تغییر نمیشه و دیگر تغییر نمیشه. صحیح شد؟ خب چطور ما میتوانیم که از دیتابیس ولیو بگیرم توسط PLSQL یا بلاک؟ صحیح شد؟ ببینید declare a number constant نباشه. begin select sum چی sum شوا into a from PMP چی مطلب؟ select sum salary sum شوا into a دمی ویریبل ثبتش میکنم از کدام تیبل؟ از تیبل dbms underscore put underscore line قوس end total 29025 ولی وقتی که شما در فارم را آسان میکنی برای یک تکست باکس، در یک تکست باکس اگر شما بخواهی که ماش کل جمع کنی وی طور نیست که select sum salary و توسط PLSQL میشه. صحیح شد؟ امرای از این PLSQL شما میتوانی literal string اضافه کنی، یک statement مستر کنی. چه قسم؟ ببینید total salary is single quotation و امرای از یک جای شوا space باز یک جای شوا ببینید total salary is یک literal string ضرور نیست که مطلب چی باشه. خب در یک وقت ما میخواهیم که هم ماش برای ما جمع شود و هم چند نفر است. صحیح شد؟ برای چند نفر که حساب میکنیم یک وریبل دیگه ضروری است نیست، وریبل مقتضی دارد. B number. خب این خصم شد. اینجا باز میان select count starting into B from E. صحیح شد؟ مگر در چی؟ برای ما چی نشان میده؟ در output تنها ماش جمع شده برای ما نشان میده. صحیح شد؟ خب اینجا ببینید ای ما چی داریم؟ توتال ماش داریم. صحیح شد؟ امرای از یک جای شوا سینگل کوتیشن یک فلش یک جای شوا باز یک جای شوا بی. در بی ما چی داریم؟ تمام نفر که چند نفر کار میکنه. ببینید 29025 با 14 یعنی توتال ما 14 نفر داریم. توتال ماش است 29000 است. تو مطلب پوه شو کنه. خب اگر شما باز بخواهید که نه اینجا باید که یک ویر کندیشن باشه، این خب از کل اگه برای ما نشان داد که توتالی که ماش است توتالی که نفر است. اگر کندیشن داده شود چه قسم کندیشن که در دیپارتمنت نمبر 20 چند است، دیپارتمنت نمبر 10 چند است، همین قسم کندیشن. خب یک ویریبل ما به خاطر کندیشن هم میگیرم. به خاطر چی؟ چی؟ نمبر begin. خب C double dot equal to end به خاطر چی است؟ پارامتر. صحیح شد؟ enter department number class. مگر اینجا چی است؟ select انتخاب کو sum salary ماش sum کو into در کدام جای؟ در ویریبل ثبت کو از تیبل MP where به اینجا شد where department number مساوی شود امرای چی؟ دیسی شرایط دیپارتمنت نمبر مساوی شد. آفرین مخکې چرته وي where department number equal to C یعنی بی څنګه چلا یار کمپیوټر بیزی شي یار. خب دیپارتمنت نمبر 10 ببینید برای ما نشان میده که 8550 پا 3 نفر است. با سلش مثال 20 یعنی 5 نفر است یعنی C تو مشکل. خب مطلب پیگی بکنم کسی تلا گیا خب یعنی فارم که طول داشتن دی و فارم که طول داشتن خیر چی کم جی که تا مشکل یاری کنه ماتوای سر دیدی که مشکل رو غیر تخت تکرار کنم تو والا کن نرکتار کسی اختار درا کم خب پیگم ده خیر ولا خبره خب چطور میتوانیم ما دیتابیس خود چی بود
تنها یک فرمول بالا از اپلای شد که فیلد ها یک تیبل ببینم. صحیح شد توسط چی؟ توسط وریبل. declare v underscore name data type چی باشه؟ varchar 2 دمی 20 ساعت. یک وریبل گرفتم بخاطر چی؟ بخاطر که دمی وریبل ما نام ثبت میکنم از تیبل میارم نامش. خب v underscore job data type چی باشه؟ varchar 2 20. v underscore salary data type چی باشه؟ number. v underscore department number data type چی باشه؟ number. v underscore خب خلاص یک دیگه وریبل گرفتم که بخاطر چی؟ پارامتر varchar 2 begin select با وریبل سعی میکنی اول چی وریبل است؟ بخاطر نام است، با جاب، با سالری، با دیپارتمنت. select employee name انتخاب کو کاما جاب انتخاب کو کاما salary کاما department number into بچی by variable into v underscore name comma v underscore job comma v underscore cell comma v underscore department number from emp in the short where name equal to and c the c की ما چی کردیم. خب اول باید که سی اینجا انتخاب شد بخاطر که اول از ما پارامتر باید بخواهیم. صحیح شد؟ خب خیره چی مشکل نیست. سینگل کوتیشن dbms برای ما نشان بدی output dot put underscore line close v underscore name نشان بدی کاما امروز ازی join سوا v underscore job v underscore salary v underscore department number close end خب Scott ما بنام سکاپ کدام مطلب داریم باش یا منخم دا دلتراسو double dot c double dot equal to n کا سره چه مثال name semicolon دلته براشو موږ په دې ځای کې ښه from emp where name equal to دلته ورته تنها چی ورکو سی ورته خلاص دې ته ضرورت نشته. سکاٹ سوچتا مو سره کې نشته کوم دې کې سیمیکالم په اضافه د استاد پاتې دوم هغه نه نه اضافه ده دا چې ګور دا شی اضافه ده ګور دا نه را خو تاسو سیمیکالم په ځای دی لیکل اول سره ویریبل پاس ویریبل دا سکاٹ برای ما گفته که سکاٹ ما داریم اوج پیس انالیست است ماهش 3000 است. در کدام دیپارتمنت کار میکنه؟ وارد وارد سلمن دنیا است مثلا الان انتر برای ما گفته که دنیا است یعنی از دیتابیس ما معلومات گرفتم. صحیح شد؟ خب ضرور نیست که شما تنها سلیکشن کرده میتوانید اپدیت کرده میتوانید ریکارد اپدیت دیلیت کرده میتوانید چی که دیلیت بخواه میتوانید دیلیت کنید. صحیح شد؟ ببینید این باز چیش میکنم خب ببینید ولی شما کسی فکر نکنید که اینا اگر ما اینجا از دیتابیس 4 کلم گرفتم برای 4 کلم ما 4 وریبل دیکلیر کردیم. صحیح شد؟ اگر در دیتابیس 100 کلم باشه کلش میخوایم که ببینیم آیا شما 100 کلم دیکلیر میکنی برای 100 وریبل برای دیکلیر میکنی؟ نه، به خاطر از اون ما چیزی دیگه داریم شار آسان است. خب لوپ هم نیست دیگه چیز است. خب پیش از اون برای از این بعد که شما میفهمید خب ببینید باز ببینید اینجا یک چیز دیگه برای کارش میکنم clear screen declare a number boolean data type تاسو په پروګرامینګ کې کار کړی غو نه لګوي true false بولیان هم کړی دی دا boolean data type تنها چی میاد true یا false میاد. صحیح شد؟ دیگه چیز نمیاد. begin a double dot equal to true
ای چی است؟ true. خب اینجا شرط میتن if a equal to true then dbms underscore output dot put underscore line false your program is going right. Well. else if agar a equal to false then dbms underscore output dot put underscore line your program has some shut غلطی و شوخه اینجا باید که انده باشه و اینجا هم end باشه. your program is going well. این به خاطر از این چیزا نیست. ببینی خب علی خدا فارم برای چیش کده نمیتونیم که در فارم یک چیز برای نشان بدم به خاطر که در فارم شما کار نکردی و این چیز در فارم بسیار رول داره true و false که است بسیار چی داره رول داره. صحیح شد انشالله در فارم برای کار میکنم مگر شما باید که بفهمید که یعنی اینجا چی قسم ولیو اما چی قسم نشان داد. اگر اینجا چی شود false the aim of false and nothing your program has some errors. صحیح شد اینجا باش اینجا چی داره پیشم یار لکس فارم ندارم خواهم خیر clear screen باز ببینید declare a number begin a double dot equal to end for example a double dot equal to a چیش میخوایم خو یک ویریبل end شد بخاطر چی خاصیت داریم a double dot equal to end تو طرف enter name. صحیح شد delete from emp where a name equal to a dbms underscore output dot put underscore line house. برای ما باید که یک قسم میسیج بتا که خالد ریکارد دیلیت شد احمد ریکارد دیلیت شد. صحیح شد ببینید یک ویریبل گرفتم اینجا a سوری اینجا خود نمبر داتا بازیم خیر در این ای ما از ما یک برای ما یک پارامتر میتن نام میتن کدام نام کی میتم ازو باید ریکارد شود دیلیت شد. خب اینجا چی کنیم delete from emp از تیبل emp ریکارد کو به شرط که نامی امروز ازو پارامتر مساوی شود. خب اینجا چی قسم ما چی قسم میسیج بتم که برای ما بگوید که اگر احمد بتم برای ما بگوید که ریکارد احمد دیلیت ریکارد خالد دیلیت ها هره مثلا دیگه باور تو فاصله یا لایک اوسا میسیج منس کې با ماغه د ای وریبل ولیکم شاباسي خو ګوري تاسو چې کله نوم ورکوي احمد دا په کوم ځای کې ورکوي په وریبل کې ورکوي کنه نوم ورته چې اول لا نوم واخی په وریبل کې شي هغه راځي میسیج کې پوه شو کنه امروز یک ځای شاو سپیس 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 باز ریکارد ډیلیټډ end دي کې موږ هغه وګورئ خان دا ورچار کو خا begin a double dot equal encoder ending دا کدام دي a double dot equal to single quotation end خو ببینیم Scott چی گفتم Scott record deleted Bonnie Ward record deleted Alan record deleted you are best استاد دا اوس موږ ویریبل څه ډیفاین کوو کنه بعد له ډیکلیئر نه کیورډ نه بعد ډیفاین کوو یا کوي چې بیا په ماینز کې د سنټنس یا په اخر کې کمانډ ویریبل ډیفاین کوو او اخر کې ډیفاین کوو لکه دا اوس ویریبل د بیګین نه مخکې باید اساین شي ویریبل
وروسته نه ورسته نشي هغه یو ګوره د هر شي هغه معلوم ده کنه سټایل بیل هغه معلوم ده کله چې ډیکلیئر کې متا ته وایي چې وخه ویریبل به ته ډیکلیئر په منځ کې نشي کولای ویلو یې چینج کوي شي په منځ کې هر ځای کې ویلو چینج کوي شي مګر بیگین نه بعد نشي کولای اینا ببینید چی گفته شما چی گفته که مثلا جانان ذکر جانان شي در گفته که جانان کړی د دې لپاره موږ اکسپشن لرو که تاسو ته کار کړی پیژنې اکسپشن لرو ښه دا هر اکسپشن د چی شي لپاره د هر شي لپاره اکسپشن استفاده کی اکسپشن دا رقم شي دي چې مثال هغه زموږ غلطي راته اصلاح کوي ځینې داسې غلطیان وي چې هغه موږ پوهیږو او ځینې داسې چې موږ نه پوهیږو اوس په دې غلطي خو موږ پوهیږو کنه ور څنګه پوهیږو چې په دې خو ریکارډ نشته نو د اکسپشن نمونه د مخترخه نو هغه بیا موږ کوو چې کوم اکسپشن ته ورکو نو موږ ته بیا وایي چې کوم ریکارډ چې ورکړي هغه نه ته وایي چې ورو دا ریکارډ تاسو سره نشته صحیح سره اکسپشن به ان شاء الله زموږ په پی اس کیول کې پنځم ابجیکټ ښه پنځم ابجیکټ موږ رول بار کلیئر سکرین declare number خب چې تو میتوانیم در یک وقت دو شرط A number مثال B varchar 12 begin update EMP6 salary equal to salary जमा شو 100 रुपये वही शर्त where shit begin A double dot equal to enter department number the variable ASP چې می خو department number بدلنا وایي صحیح سره B double dot equal to n का مثال job for example the B as much می خو job اینجا میایم update EMP6 salary جمع 100 रुपये where department number مساوی شو با A با کدام نفرا 700 रुपये جابا میکنید که the department number A باشه and job equal to B و job is the B باشه dbms underscore output dot put underscore line cost یک میسیج بدید که you have added rupees خلاص اینجا n department number دا اضافه میکنم به شرط که داو سیلزمن باشه د department number دا هم به کل اضافه نمیکنم خب کدام نفر که سیلزمن باشه you have added 100 rupees علی ببینی اینجا برای ما گفته که شما 100 روپے اضافه کردید مگر اینجا ای هم برای ما گفته که به چند نفر اضافه شد د department number چند وقتی که شما ببینید اگر در اکسش باشه در هر جایی که باشه در اکسل باشه وقتی که شما ریکارد دیلیت میکنید برات میگه که شما 2 ریکارد دیلیت میکنید آریشور 4 ریکارد دیلیت میکنید 5 ریکارد دیلیت میکنید برای هم ما اسکیول پرسنت کاونت داریم مگر پرسنت برات میگه خب اینجا ال تنها بر نشان دادم که چی شده شما پیسه اضافه کردید صحیح مگر نشانه داره چند اسکیول پرسنت رو کاونت ها اسکیول پرسنت رو کاونت هم لرو هغه اسکیول پرسنت رو کاونت دی لپاره کی څومره رو چې افیکټ کیږي صحیح ولا هغه تاسو خي نو سمو خبر نشو چې څومره رو افیکټ شوی مگر اسکیول پرسنت رو کاونت دی لپاره استفاده خو ایره هم فهمیدی declare a number begin a double dot equal to for example اینجا نوشته میکنم که یک وریبل دیگه میدم خب باش declare a number صحیح شد و b هم for example varchar 12 20 begin a double dot equal to end department number b double dot equal to end for example job and select some cell into a from into where department number مساوی باشه با a مساوی باشه با a and job مساوی باشه با b و select count cows تمام
into B from A into B department number مساوي شو با A and جا مساوي شو با B DBMS underscore output dot put underscore line قوس A join slash B end نشان ور ما بودی د department number دا کدام نفرم کدام که salesman است خو نیست د کدام د string single quotation من ور کړو ګور کم لیکه ښا دل تنګور دې کې پاتې ده ښا نه دل ته پاتې ده begin ته نه ور کول کېږي دې سره پاتې ده دا ټیکست کې یو پاتې ده د department number 10 برای ما نشان بدی کدام salesman صفر به صفر هیچ نیست خب باز میام در department number 10 برای ما نشان بدی چی کلارک صفر ماشش چی است باید نفر خو نشان بده چند نفر است خیر در department number 10 برای ما نشان بدی چی بود دیگه پرزیدنت باید دانه است منیجر خب یہ دا کاؤنٹ فرمولا ما غلطی داریم خب دا کاؤنٹ صحیح نکرده ببینی ما اول میایم select started from EMP where department number 10 خب ما منیجر هم داریم و کلرک هم داریم در department number ولی ما میبینیم که در بلاک پیل اسکیول چرا برای ما نشان نداره A number begin select count star into غلطی کړی کنه نه موږ خپل غلطی کړی ده غلطی ځکه کړی ده چې دلته خو بل ویریبل کنه دا اوس ګوره چیرته واچو دا خو بي خو دلته موږ ته هغه راکړي اپر شاباش ښه یو بي دی پر تیار هغه دا ویریبل ډیفاین ته پوه شوې کنه دا دوه ویریبل خو دې لپاره کړو خو پارامټر لپاره چې موږ ته پارامټر راکړي او اوس دا وایو چې کوم ځای کې ثبت شي شابه دې لپاره یو ویریبل په لمغه شي ښه C number D number into C into D C D اوس کار جوړ شخه department number 10 manager ये कमर्शियल एक नफर मैनेजर दार department number 10 department number 10 clerk خیلی چی طور راست که اینجا ما دو ویریبل میگیرم چرا یک ویریبل دې لپاره استاد چې یو ویریبل خو موږ تیار ای بي سي اخیسته و په دې کې موږ ډیټا انټر کوله دا دوه نور دې لپاره چې دا کومه ډیټا موږ انټر کړې چې دا په سټوریج سي نه هغه باندې خو پوه شوم اوس په سی ویریبل کې موږ مارج جمع کنه په ډي ویریبل کې موږ نمبر ورته حساب کوو موږ وایو چې هم نمبر راته حساب کې او هم مارج راته جمع کې په یو ویریبل کې ولې لګا پای سمبول چې لپاره دې کوم نه راخو خب فکر کنم است که باز نامش هم بشم مثلا منیجر اسکات ماشه نفر یک نفر ما خودمون سومیه نامش میشن مثلا خب ببینید اینجا سی ویریبل خب این را از بین میبرم ببینید کلش select some salary صحیح شد امرای از این جوین شود count cost چی اشتاری class into C دلته مې ستانه کې کنه دې کې برابر شي ډي بي ام اس کې نو تاسو شي وخی سره وکړي اسی کې دواړه ډپارټمنټ نمبر 10 منیجر راته وی خو خودی پنځ کې مست شي بدل راشي سلاش بدل راشي شابه فلاش صح مشکل کنه 10 منیجر ښه اوس وګورئ په دې کې تاسو ته هم مشکل ده ګوره ته مشکل نه تجربه ده اوس آلته کې ډیټا ټایپ نمبر دی او تا ته پایپل سمبول ورته ورکړو هغه سلش کې ورکړو هغه سلش ته ورته ورکړو ښه نو په دې کې دا مشکل نه یو منټ ښه دش چل وکړو چې دې لپاره هم اوس یو سوچ باید وکړو
منیجر باز هم نمیشه به خاطر چی نمیشه که اسپیس هم یک کاراکتر از کاراکتر در نمبر نمیشه. خب اینا چیش میکنم ببینی سی ورچار جوړه کړه ورچار 12 10 قوس علی کار میکنه خب سلاش 10 منیجر سالری زره په یو باندې 20 کلارک دو نفر دي په ډپارټمنټ نمبر شلم کې کلارکان څه پوښتنه ته پوښتنه څه څه لګیا نه خصای پیږي نه په دې کې تاسو یو سامان درکړم انسټال خو لري ټول کنه ان شاء الله انسټال خو لري ټول انسټال کړه خو کیلکولیټر ته کېدو کیلکولیټر نه په لوپ باندې کېږي ښه لوپ چې مو هغه څه په کې سویچ کنډیشن نه هغه څه چې بیا یو ته ویلو اسانه کوي په لوپ باندې اسانه کوي ډېر ترجیح کوي خلاص د شی وسامین بدل کما ښه ببینئ ډیکلیئر a number what begin a double dot equal to n कोसा value एक किस्म एक चीज बारे में जोड़ को खो क्या आजमा पैरामीटर बखाया क्यों बखाया पैरामीटर संगे पैरामीटर मानो वाले खा तो बोल यह वेरिएबल खो नंबर से यह बल वेरिएबल हम b वर्चार टू ऑफ begin पर एक की हम शियोन कर b राखुलुखा b डबल डॉट इक्वल टू n का b वैल्यू कच्ची तज़ब पर b की सम वकम नुमात दी सम कई पर एक की तरह सम खी माता कच्ची तज़ब पर b वैल्यू के काउंट वकम नु पर दे एक की तरह काउंट कई कसान कच्ची तज़ब पर d के एवरेज वकम वगैरह की तरह एवरेज खी कच्ची तज़ब पर d के मैक्सिमम वकम पर मैक्सिमम खी दार रकम करना कई او سره باید د یو خطوه ویریبل موږ ډیفاین کړو په یو ویریبل کې موږ پارامټر ورکو مثال انټر ویلیو سم واړې شی واړې بالکل بیا په بل کې به بیا ورته کو هغه ورکو لکه کمانډ ورکو چې دا موږ سم سي یا غسي یا اپرن خلاص بس سره په څه ده فنکشن یا بیمار څنګه دا فنکشن کوم نه فکرې خو چې سره کوم توسي فکرې خو ها